قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نصر من الله وفتح قريب. السلام عليكم ورحمة الله. بخبرا ويخيه آواز در از استیج تا شیخ رشید سے وہ نور ملمانے ناسی پی خبر اترے پی خبر ویخ دے داغلب اسلام آباد کی اوری کرائم منسٹر ہو پی خبر ویخ دے داغشان نن حقیقی تبدیلی دا سنگا تفان ہوئے تبدیلی دا انقلاب پر اولو انشاءاللہ اور ادی غلو خلاف پر اولو انشاءاللہ دا ټول غلو دا امریکا د دې راټټوان دا کرپ لیډران دا چې اویا کاله په پاکستان باندې مسلط وو د دې مقابله عمران خان سره نه صرف یوازې د پاکستان یوت سره مقابله ده د پاکستان زنانو سره مقابله ده عوامو سره مقابله ده او انشاءالله دې ټولو په شریکه مقابله کوو کنه انشاءالله او یو خبر درته کوم دا غوبل جنن په پیښور کې کتلی نو په دې باندې به کامپل ټانګ رہی ہیں سب کی هغه په پیښور اسلام آباد لاہور کې ناسی کراچی کې هغه د خوردوم نه ورزی سما اور آئی بنو ټولو کې نن کامپل ټانګ رہی ہیں او کرائم منسٹر سے عمران خان په خو وځ کار باندې و لگو آج سار پازی شوباز شریف اول زرداری نه لړشي چاغه تاسو کی مولانا نه لړشي چاغه تاسو کی بیا ایم کی هم نه لړشي چاغه تاسو کی بیا دې په ملک سره ټم چلی چې سارو ما خام دې ګړ ک پانو تاسو ری کوي او خپل غلا بچ کوي خو یو خبر اور ته دې سټیج اکو چې خلاصې نه نشته ان شاء الله انشاء الله دې عوامو نه بنه خلاصېږي پرون هم یو واقعي شوه دا لوټي راوتی ری پاکستان کې لوټي د عمران خان حکومت په لوټو باندې ورزو مونږ ورته دا وایو چې دا لوټې په دې عوامو کې نن نفس نشي ګرځېدی ان شاء الله چې دې بار راوځي او ګرځي دا لوټ آواز به ورپسې کېږي به ورپسې که نه او بله خبره ده ګوره د تعجب خبره ده د شپې دولس بجې پښتانه دي پښتو یو ګانه ورته ولګوې پلیز ډیجی پښتو ډیجی ودرې ډیجی سورا ډیجی پښتو کا ګانا لگاو میرے بھائی وایا وایا کدی کار کمزور دی ډیجی سو ٹرین کی گیو خبر کوم مقابله بکور دی غلو لو وہ جی ہوئے عمران خان وہی گھبرانا نہیں ہے تو پوچھتے ہوئے کہ آپ گھبرائے ہوئے ہیں